لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك الله, الله, الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما اموالكم واولادكم فتنه والله عنده اجر عظيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو مینوالو زه عنایت لا له تاسو را په دې پرګرام کې شریک هم اውን د الله پاک څخه دا دعا کوم چې الله پاک دې اول ما ته بیا تاسو ته په دې روانو خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي امین موضوع هغه دا چې اولاد او مال په دې سره انسان خوشحالي هم حاصلولایسي راحت هم او باندې هم حاصلولایسي او او اولاد او په مال سره انسان تکلیفونه هم برداشتولایسي یعنی دا معنا هم په دې دنیا کې هم په اخرت کې انسان په مال سره په اولاد سره نجات د الله رضا دام حاصلولایسي او انسان د فار په فا اخرت کې د غيو مال دی دا سبب د حلاکت سبب د عذاب هم ګرځېدلی سي او له هڅ سره هم مرتبات د دي چې مال الله در کړه نو د دې مال فوایسته سره پرتاب نه حج فرزي دی ځکه چې عام طور سره انسانان ته خل لري ژوند کوي نو د هغو انسانانو د فارا چې هغه په لری مکانونه کې قرآن کې شرط لګولې دی چې حج پر هغه چا باندې فرزي من استتا الیه سبیلا چې هغه طاقت د لارې لري تا قوت د لاري په مال په ذرياس رکیږي چې مال تاسره وي نو البته هم د سوال نه بچوي تورخه بزان سره وړه او هم به د لاري وستا وی بیا په تاب نه هچ پر پرسکيږي نو د ارتباط د حج سره قران د موضوع ته په داسې الفاظو سره صراحت باندې ذکر کوي قران فرمای انما اموالكم واولادكم فتنه یقینا اي انسانانو استاسو د مالونه سي مادركړي الله فاكواي مختلف مالونه دي د مالونه استاسو فچو الله مې مادركړي د امتحان د استاسو لپاره لکه څنګه چې انسان الله مال نه دي ورکړي فدانه ورکول د مال کې هم امتحان دي په دې حالت کې انسان الله فاكته په کوم حالت باندې د خپل د خپل حال کار کوي د خپل شان کار کوي صبر ور باندې کوي او که نور باندې کوي لیکن کله چې مال الله درکړ نو په دې درکول دی مال کې هم امتحان دی اوس آیا دا مال ته د الله په لار کې استعماله الله پر خوشاله کوي او که د شیطان په لار کې استعماله د خواهشاتو په لار کې دا امتحان امتحان هر لحظه د انسان امتحان دی دارنګ و اولاد کوم اولاد تاسو هم امتحان دی ځکه چې اورات خو په دې وجنه کې ور انسان ته الله اولاد ونه کېغه حالت هم امتحان دی او اورادي درکړ دا بیا بل حالت دی د انسان د فاره او دا حالت هم د امتحان یو خلدې وجنه چې کله اولاد الله تعالی ته درکړ نووس اولاد تربيت غواړي آیا ته اسلامي روزنه ورکړه په قران او حديث ته د کین ول یو وخت وراندور باندې زده ک د نبی صلی الله علیه و سلم سنت او د هغه نبی صلی الله علیه و سلم احادیث ډور باندې زده کړه نو دا بل د امتحان حالت دی او کناش پورستا په دنیا د حصول د فار د اولاد استعمال کړ هغه ته دی غلط تربيت ور کړ هغه ته دی غلط فرورشت ور کړ د هر وخت جداج جدا دی امتحان دی والله عنده اجر عظیم پدې کې جمله کې اشاره دی دیتہ چې اجرونه غواړي ثوابونه غواړي الله غاز ما خزاني لوی دي ختميږي اجر عظيم الله سره دي ثوابونه لوی يعني دا منه انسانه ټوټل مکمل محبت د مال سره لري دا فريده مکمل محبت فور محبت ټول وخت کې د اولاد سره لري دا فريده ستاد د محبت تقاضا ستاد د محبت تقاضا چې د مال سره دي د اولاد سره دي دا د الله طرف ته متوجه کې انسانه زکه چې ته کوم هدف واړه چې هغه جنت ده هره هدف ته چې تر رسیدي هغه په واسطه سره د دې رسیدي چې الله ستاسو خرازي او دغه مال او اولاد الله په لار کې استعمال کړي بیا به تخفل مقصد ته رسیدي او کچیر دا مال چې الله یو عظیم نعمت درکړي اولاد چې کله نیک اولاد دي یو عظیم نعمت الله درکړي دا ته په الله په لار کې استعمال نه کې په غلطه لار کې استعمال کې نو بیا په دې دنیا کې هم ستغه آرام او سکون او خوشحالي نه وي او په قیامت کې به هم ستاده فار د حلاکت یو ذریعہ وګرځيږي دیو جن یو بر آیت راضی الله پاک فرمای سوره الاعراف کې آی شریکون ما لا يخلق شيء او وهم يخلقون ادا انسانان هغه مینا چې د الله وا هغه دی مخلوق ته ورکوله هغه مینا چې د الله وا هغه دی مال ته ورکاو هغه محبت مال ته ورکاو نو, نو دا خو شرک سده الله سره نو ادا انسانان شرک جوړوي د الله سره د دا شی چې هغه پیدائش نسی کوي اولادی کمال دی د فخپله یو عاجز شی دی دوی کله تخلیک کولای سی تخلیک دایواله صفتی کمال د الله دی الله واحد ذات دی چې ټول دنیا پیدا کړي غورونه پیدا کړي اسمان پیدا کړي انسان تی پیدا کړي مختلف شیان چې کړي انسان دنیا ته متوجي سی چې پسترګوبني ورته راځي د ټول الله پیدا کړي ځکه چې خالق ذات دی د الله نماز او نور ټول اشیاء چې تاسو ته پسترګوبني په نظر درځي سره لته <سرالتانع> نه انسان دا ټول الله تعالی مخلوقی مخلوق معنا عاجز دی فدا کلیشبی خالق ته محتاج دی الله ته محتاج دی چې کره تاسو کې د احتیاج ماده دی نو بیا ول دی شی چې هغه په خپل مخلوق عاجز وي هغه تاسو د الله ذات سره شریکوي نو دا استفهام دی اي ايشریکونا اي, آي ا آي دوی شریکوي د الله سره هغه څوک چې هغه په پیدایښ نسی کولای بلکې وهوم یخلقون دې په هر مخلوق دی په دې خپل پیدایش کې خالق ته محتاج دی نو دا ډېر د افسوس خبره ده ډېر یو کمزوري عقیده ده چې انسان هغه صفات چې د الله صفات وي هغه راوخلی مخلوق, ورکی مخلوق دی ورکی هغه مین او محبت چې هغه د الله سره مناسبې مونږې د الله سره وکوه هغه مین راوخلو مخلوق دی ورکو په دې کې دا اشاره ده نو باید مونږ تاسو چې اول خداو کو چې محبت هارو دي الله سره ولرو القرأن سره ولرو احاديث سره ولرو ابدار بیا چې کله الله نعمت راکې او دا په زین کې راوړې چې دا نعمت څنګه تاسو ته فار اوس د امتحان یو ذریعہ دی ګوري امتحان را باندې راځي بیا خاص کار مال او اولاد دا باید د الله په لار کې استعمال کو مال الله راکړ او اول اول باید تاسو متوجي چې حج را باندې فرضي زکات را باندې فرضي باید زکات ورکم حج ورکم زکه چې د اسلام هغه ستر ستر ركنونه دي اول باید مونږ تاسو د اسلام ستر ركنونه ادا کو او د الله فرضيت لګاړي واړو زكدا ابو هريره روايتي حديث متفق عليه دي. أبو هريره رضي الله عنه فرمى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى لي دي العمره الى العمره كفاره لما بينهما ماج الله درك كلا كلا واجي حج نع عمره ذكى لعمره سمره شاندي لعمره دي سمره حيسيتي النبي صلى الله عليه وسلم فدا الفاصفر فرمائي لي فدا سي الالفاظ الى العمرتي إلال كل انسان وعمره اوكي بيو راسي وي وي انسان دي عاجزه دي غنا جنكيجي عمرته نو دا د یو عمره سره راوخ بل عمره پرې سمر ګناهونه دي انسان نسوي او هغه عمره د فعغه طریقه باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم په کومه طریقه باندې ادا کړی وي په هغه عمره کې د خپل حقوق د خپل هغه کوم دواګان چې منقوري دواګان دي هغه په عمره کې وکي الله تعالی تعجیز خار کی الله ته توبه وباش د اخلاص نوېبي عمره سره خرابه تر بلې عمره پرې د مابین کې چې هر څومره گناهونه لدې څه کوي د نبی صلی الله علیه وسلم الفاظ دي د خوري مبارکینه چې هغه ټوري گناه د فوایسته سره دې عمره هغه راځي کې تويږي نو دا څومره یو مقام دي دا مقام موږ تاسو په دې دنیا سره حاصل وو لري خو دنیا موږ تاسو را واخل مسرف کو او باندې ولارسو او دې دنیا فوایسته سره ما تاسو سعودي ته ولارسو نو چې کله دا دنیا نیو داسې مقام ته څوک رسیدلی سي نو دا هغه ذرعه د خوشالۍ دي چې انسان په دې دنیا سره راحت منفيده کول شي خوشالي منفيده کول شي الله موروبند راضي کول شي خو کله چې انسان سنا سې اىنابت پزاند کې راوړي سوچو کې فکر وکوي د چنه دي چې مطلق دنیا هغه سبب د عذاب دي مطلق دنیا کې انسان حاصله کې بس هغه سره د ناکام ګرځي نه کله چې ته د عقل نه کار واخلې او دا دنیا په هغه ځایونو کې استعمال کې چې په هغه بر په هغه ځایونه کې موږ تاسو ته ارشادات پر مری دي بیا د خوشحالي زریعه سو او ستاد فاره زریعه سو دي چې څومره ګناهونه دي کړې هغه ګناهونه م په دې سره بخښري کیږي ودې عمره ته ور باندې بل اړې دوه عمرې د نبی صلی الله علیه وسلم فرمان دی هغه دي فرځي کړ دغه ورست الفاظ چې فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم والحج المبرور هغه حج چې هغه مبرور حج دی هغه قبول کړي سوې حج دی هشت ولاره خو پښته د مال سره ورلاره د مال د دنیا او د حج رابطم دادي چې انسان حش د زیخ په اشته د مال سره زیږکه چې منست ته اې الله سبحانه تعالی په قران کې شرط ته فرماي لدی نو د مال د رواخ د الله په لار کې د مصرف کول حش ته لاړې هغه حج د مکمل انداز باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم فرماي دي پهغه طریقه باندې ادا کړ نو دې ته حج مبرور وري چې اښتاغه کې عنابت ځان کراوسته عاجزي ځان کراوسته نو نبی صلی الله علیه وسلم فرماي والحج المبرور هغه حج هغه مبرور دی لیسرهو جزاء الا الجنه د دې بدله او جزاء څه واده جنت دا بل هیڅ شی نشته نو هم دا مال غوړښتا کړه په هغه طریقه کې په هغه ځای کې استعمال کړ كل... چې الله ور باندې راضی کیږي د الله یو ستر رکندي ور باندې اداک نو په بدله کې الله پاک فاق... تاسو یو داسې مقام درک یو داسې نعمت درک چې هغه اسره زایدون کې نه دي څنګه جنت دي چې هغه همیشه ژوندې دي... همیشه د خوشحالي ژوندې دي... همیشه د آرام ژوندې دي... همیشه د سکون ژوندې دغه دي... مالو په واسطه دغه مار سره ګوره غورا... تا ابدي خوشحالي ابدي آرام ابدي سکون حاصل کړې کر... نو مقصد د د دې چې په مال سره خوشحالي هم حاصلې دلیسي زمونږ د موضوع سره هم تعلق ده دي او راحت هم حاصلې دلیسي هکل چې موږ تاسو ته د مال عقل نه کار واخلو او د مال په داس دای کې مصرف کو او دارنګ لکه څنګه چې ماول هم د یو مال دي بل انسان چې په داس دای کې نه حاصلوي مصرفوي په داس طریقې سره حاصلوي چې هغه حرامه هڅه طریقوي د دې لري حازن پکې نه کوي دغه یو مال دی بیا سبب د عذاب ګرځي سبب د حداکت ګرځي سبب د لعنت ګرځي دغه قران سوره سبا کې الله پاک فرمایو دي چې برایت کې و ما اموالکم واولادکم باللتی تقربکم عندنا زلفا ندي معلومه ستاسو ندي اوراد ستاسو باللتی په دا ستريقه باندې تقربکم عندنا چراینج دې کوي تاسو مونږ ته زلفا په نږدې کېت سره إلا من آمن وعمل صالحا مگر هغه څوک چې ایمان راوړ او د ایمان سره سره عمل صالح ک عمل صالح دا معنی چې د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه بنی عمل جوړ ک کومه طریقه چې مونږ ته نبی صلی الله علیه وسلم شو د د دا هم هغه طریقه بنی خپل عمل برابر ک نو فاولائک اصحاب فاولائک لهم جزاء ضعف هم دغه کسان چې ایمان راوړ او عمل صالح ک د دغه د الله وای دو چن ندي دی زیات زیات ثوابونه دی بما عملو په سبب سره د عملونو د چې عملونه موافق د قران او د حدیث کړي وو نو په الله فاقدويته دبل اجرونه ورکی زیات ثوابونه ورکوي وهم في الغرفات امنون او من دغه انسانان به چې عملي د قران او د حدیث موافق یو فر الله درلود په وحدانيت الله او بله او عمل دا نبی صلی الله علیه وسلم د طریقو سره برابر وو نو اولایکم دغه کسان بیا چې دي وهم دغه کسان فرغروفاتی په بنگلو کې بوي غروفات جمع وله اشاره دی ته چې د الله نعمتونه په جنت کې ختمي نه نه د الله نعمتونه په جنت کې لګ دي محسوس دي معدود دي هغه به شمار نعمتونه دي بشماره بنگلې دي بشماره خزاني دي په دې دنیا کې کڅومره مونږ تاسو کوشش وکو وخت به مصرف وو مصرف وو مصرف وو یو څو دنیا به حاصل کو حغه دنیا به محدود وي حغه دنیا به د شمال لاند وي لکهن د قیامت هغه نعمتونه او هغه بنګلیچ دي حغه د شمال لاند نه دي ځکه ایم لفظ د جمی استعمال کوهم فی الغورفات د انسانان به چې کله عمل د قران او د حدیث موافق وي دا په مختلفو بنګلو کې وي الله به دي ته ډیر ډیر بنګلی ور کی اشاره عظیم عظیم نعمتونه به ویده کې امینون بل شرط ور سره د امن به مر سره وي دي. دي كي كي نستا. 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 دا یو عزیزم چې ته اشاره دی په دې دنیا کې چې انسان هر څومره دنیا حاصله کوي لکه ان امن نسته آرام نسته سکون نسته بلکې لا د غاړې ته ګرځي پدی واسته سره وير ورسره وي د ایواسه خیروي اکثره خلک بیا زمونږ په وطنونو کې چې کره دنیا حاصله کوي بیا د دې ښهيريږي چې دایني څوک مې ووتشتي بیا د پټشتو ودارو په واسته سره بیا غنه دنیا غواړي نو دا یې ورسره وي په ځان باندې با قاعده یو محافظ ساتلو یې غته ترخاور کی نه د باندې په آرام سره ګرځېدلی شي نه په بازار کې په آرام سره ګرځېدلی شي نه په صحرا کې په آرام سره ګرځېدلی شي نه خو په سکون سره سر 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 سر، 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 سر وی نه ناشته په سکون سره وی نه ولاره په سکون سره وی نه مجلس په سکون سره وی لکه د جنت کوم نعمتونه چي دي هغه داسې نه دي لکه د دنیا هغه چي دي ک ناشټیم په آرام سره ک ناشټیم په خوشحالي سره ک ولاره هم په خوشحالي سره ک د یو دوست سره په جنت کې ملاقات کې حالت به ممتاز آرام حسې دي ویله قران وایي امينون قران هر خبر صد صد هغه حق دی هغه راتلون کې دی هغه ارتیا دی نو له دوست سره ملاقات کوم ته ارامي کله چې خوب کوي هغه هم ارامي هر لحظه د جنت په امینون امینون وي ف ارام ارام کې بوي په سکون سکون کې بوي نو دای مقام ته تاسو رسیدي هغه چیز په کومه هاشا سره چې مال او اولاد په هغه ځای کې مونږ تاسو مصرف کو چې هغه الله اور باندې راضی کیږي فرائض ادا کو واجبات ادا کو دارنګ خاغه ځځي غریب ته کې ورکو مسكين ته پکې ورکو حلاله حاصل کو حرامه حاصل نکو حج ور باندې ادا کو عمره ور باندې وکو زکه دا د عمره او د حج او د مستر مقام د زکه د بار بار یادو یو وخت کې یو حدیث دی د عشير رضي الله عنها هغه وایي کار دا وای استازنت النبي صلى الله عليه وسلم بالجهاد یو <Sess> وخت کې د حضرت عشوای ما په فکر کې راغی چې دا جهاد یو ستر عبادت دی په اسلام کې او نه اړینه په دې جهاد باندې مسرور پښورز نو دوی دومره ثوابونه واخذ تل حاصل <سؤال> کړل <سؤال> تراس نبی صلی الله علیه وسلم ته دا درخواست وکه دی همو نبی صلی الله علیه وسلم ته اے نبی صلی الله علیه وسلم مونته هم اجازه راک چې په دې ستر ثواب کې لتا سره شریک شو او د الله رحمتونه را باندې نازل شي نو حضرت عشوای ما په پښتنه وکاو د نبی صلی الله وسلم نو سوال وکاو <وصدق> اجازه میترو اخترا چې ګران پیغمبر مونږ ته اجازه راکښسته تاسو ته را جهاد ته ولاړشو او دا ستر مقاومت غو حاصل کو او په دغه نعمت باندې مونږ هم د الله د نعمت لاندې راشو نو نبی سلام په جواز کې سو ورتوي فقال جهادكن الحج نبی سلام ورتول جهاد کو نستاسو جهاد چې د زنانه او الحج حج دی دې کوم اشاره چې حد دومره ستر مقام لري حج دومره ستر حیثیت لري حج دومره لوړ شان او شوکت لري چې د جهاد کوم ثوابونه شي دي هغه هم په دې حج کې پیدا کیږي جهاد کې چې کوم خوندونه دي جهاد کې چې کوم مزایاوي چې علماي بیانوي هم دغه مزایاوي خوندونه هم په دې حج کې پیدا کیږي دیو جنا نبی صلی الله علیه وسلم حضرت عائشه ته فرمایل چې تا دغه جهاد خوندونه د جهاد ثوابونه غوړې نو ته حشتولارس نو پدې چې د حج اغستر اهمیت اشاره دي او ما اول حج د دنیا رابطه هم د هې سره د تعلق هم دادي چې کله انسان سره د دنیاوي به هیڅ حاصل لګوالې سي که چې د انسان سره دنیاوي به هیڅ خوند نه خوند داشته رسی چې دنیا نه یوه زبټ هشت څنګه ولارس مری هم انست ته الهي سبي د د لار طاقت نسته چې دنیا نه را سره خپل ته بیا لماس اوسواله کې مخترب البته بیا څه شي خورم نو لدې وږي دنیا او د حج د رابطه دي سره حدیث متفق علیه دي دارنګ آل عمران سوره 3 14 نمبر ایت کې الله پاک فرمایي ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا <أنا> لك څنګه چې مال ماول انسان او بندي خوشحالي هم حاصل وريسي انسان د فارم دغه مال بیا سبب او نجات د عذابوم دي ځکه قران په دې الفاظو کې اشاره کوي صراحت سره فرمایي یقینا اگر کسان چې کافران دي لن توغن عنهم هڅ کله بغټورن کې دي کفارو ته غناب ورنکي سکون ورنکي دوی ته اموالهم مالونه ده دوی ولا اولادهم نه اولاد دي من الله د عذاب الله نه شاینده هڅ شي یعنی اکثر دا شي خلک دې نظر لري چې زه وسو اسلام نه راوړم کې قیامت راغې یا ول خوراځينه دا نه نظر وي ک빌 فرض او تقدیر قیامت راغی حساب کتاب راغی نو زغه په دنیا کې دنیا لرم اولاد لرم نفر لرم سړی لرم نو اول مال برا واخلم دا به الله تعالی کوم ځکه په دې دنیا کې عادت تاسوي کله چې انسان د مشکل لاندې راغی سي نو د دا اول دنیا مصرفي کوشش کوي دغه مشکل نظام بچاوې خوبیا کغه نه کېدل په غو سره نه سو خلاصې دري بیا خپل اولاد خپل سړی چې کوم ماتحت لري هغه مصرفوي نو دای دا ګومان کوي دا ګومان به زیاده چې په قیامت کې به ایمان اوس نه رړوم خپل خواهشات په پرکووم په دنیا کې mesti څه کول نفس mesti غوښتل هغه بکوم وکړه ک او قیامت به راځینه ک به پرځ ته دقیق قیامت حساب کتاب راغی نو بیا به ز اولاد ور مخته ک مال ور مخته نو الله فاک بدی نظريه بندي رد وکړي چې انسان دا نظريه د عقل نه و بسه د دماغ نه و بسه یقینا هغه کسان چې کافراندي هغه ته بن اولاد او نه مال فقيامت کې د الله د عذاب څخه نجات ورکي الله چې کوم عذاب او ته ټاکلې تقدیر چې کوم الله عذاب ته مقرره کړي په واسطه د ادم ایمان سره په واسطه د دې سره د ایمان په الله را نه وړ ته وحدانيت نظر یې نه و د قران او د حديث باندې د عمل کول او وخت نو تیر کړي پدې ته شا کړي او قران ته شا ورګیځول او د قران خلاف نظریه درلود د قران خلاف دعوت چلوولو نو الله و اسټی فارستر عذاب دي هم دغه مال هم دغه اولاد سبب او ذریعہ د دین سکې درې چې الله پاک د عذاب څخه خلاص کی یعنی نجات تر کې او وئایک اصحاب النار یعنی دا نظرستا غلطه ده بلکې د شي صفاتونو واره خلکو د فاره دا چې د اصحاب النار د نور واره دي جهنم واره دي جهنم می جوړکړی د الله تعالی حدیث کسانو د فاره د دې سرکشانو د فاره هم فیها خالدون هم د انسانان بچی داس صفاتونو پکې وی په دې دوزخ کې په دې وور کې به همیشه د فاره وي دا بیا ستر یو د حرکت سبب دی دارنگ سورۃ تغابون کې الله پاک فرمایي یا ایها الذين امنوا ای مؤمنانو یا ایها الذين امنوا ای مؤمنانو هشدارسی عام مسلمانانو ته دا یو آیه ډیر ستر ده خوشحالی یو آیه ده او په دې آیه کې موږ وتاستو مسله ډیر واضح کړې ده چې ای انسانانو ان من ازواجکم یقینا بعض د بیان وستاونه او اولادکم او بعض د وستا او اولادنا مين تابع زیکر سره والدی چې یعنی بعض اولاد بازي داس انسانان چې ټوټل انسانان خدای نه دی په دنیا کې ډېر ستر ستر نیک انسانان مختم ترسيوي دي او سنستا اوهینده کې به مرسي چې هغه ټوټل عمر د الله تعالی لپاره کې د مصرفوي قربانوي اولادن د الله تعالی لپاره کې قربانوي مانم د الله او الله لپاره کې قربانوي زکې مینه ترځه ولې دي چې یقینا اي مؤمنانو بعضي ستاونه هغه محبت کوي د خپلو بې بيانو سره د خپلو زنانو سره الله فرخي وي هغه محبت چې د الله سره مناسبه هغه محبت د راوښته خبرو بي بيان سره کی دغه بي بيان پوښته سره دومره محبت سره کی چې پوښته سره د محبت ته بي بيان د الله اوامرو ته وخت نسي ورکوړي د الله نواحي ته وخت نسي ورکوړي د دې محبت محبت ډير محبت د وجنه دومره وخت ته نه پیدا کی چې قران سناسز دكي حديث سناسز دكي خپل ځون خپل معاملات خپل کاروبار دا د قران او حدیث موافق کی ولی خلده سره وخت نوي ټوټل عمره ټوټل وخت دا په محبت زنانو کې تیر کړی وی نو ځکه الله وايي بعضی د زنانو استادونه چي دي هغه استادو عدو ولکم دشمنان دي استاد سفاره دارکم بیاځ ډیر داس انسانان وي چې د خپل اولاد سره دومره محبت دي د خپل معت تحت انسانان سره دومره محبت دي د ماشیان او اولاد سره چې یو وخت یې د دې ته نه فارغیږي چې د الله اوامر زکه د الله احکام زکه نو په دې واسطه سره الله پاک فرمایي چې یقینا بعضی د از بيبيان او استادونه او بعضی د اولاد تاسو نه چي حغه عدو لکم حغه دشمنان تاسو دي فحظروهم نو اي انسان وي شار سره ځان و ساتل د دشمني څخه دا هم دا د اوت د دي اولاد عداوت د ب بيانو د موانع د ايتاعت د لا تلاو د ايتاعت د رسول الله صلى الله عليه وسلم څخه دي خدا عداوت په طریقه د تشبيه سره دي ګوري هغه دا ده چې مانا کول کوي د هجرت نه کله کله انسان په نديشي حالات راځ په یود سي ملک پروتوي چې الله او د نبی صلی الله علیه وسلم احاديث دا څکنه مطالعه کی نو د حق له روس خدام اړوی چې باید ته هجرتوسی ولې په غی ملک فسادات فساد زیات وی په غی ملک د اسلام خراب کارونه زیات وی نو هجرت په غوښ کې په تابونه فرض وی نو کله چې انسان د خپل اولاد سره د خپل مار سره محبت زیات وی نو اولاد او دغه مال د نه پرځ دی ودی چې د هجرتو کې ولې ک دی وایو خواته هجرت وکم الله رازي کوم بلې خواته زما سره مال پاتې کیږي زما سره اولاد پاتې کیږي نو دغه محبت د مال او اولاد ذریعہ سول دینه چې د دي عظیم ثوابونو څخه محرونکه دا دعدو لکم دا ستا سفاره د دشمنی یو طریقه څه ده دا, دا رنګ د جهاد چې یو ستر عبادت دی په واسطه سره د مال محبت د مال په واسطه سره د محبت او اولاد جهاد یو ستر عظیم ركن دی یو ستر عبادت دی د محروم کني شتله وردل ته د ما نافاتیکه دا کم د اتباع سنت نه منو اتباع سنت اکثر وخت شي وی چو اولاد په د بنې زور وروي تربيتي نه وركړي فلار کمزوري وي نو چې د عمل کوي په سنته طريقه باندې د هغه د وجه څخه نسې کې وري دا سو عادت طريقه د دشمني سبب دا رقم بیا دغه اولاد ترغيب ور کوي انسان ته په بدعاتو باندې په خرافاتو باندې په رسم او ریواج باندې نو دغه اولاد هم دغه اعمال سبب سو د دې چې الله عذاب پر دوی راسي او سبب سو د دې چې په قیامت کې د جهنم مستحق شي نو مقصد داو په دې تور بحث کې چې اولاد او مال دوه حیثیته لري یو حیثیت دا دي چې په الله په لار کې استعمال کړ نو هم الله دغه خوشاله شي هم الله راضي شي ام ته ته خوشحالي حاصل شي او دارنګ ک دغه مال دی دغه اولاد دی ته د الله په لار کې استعمال نک هم الله ناراضه سو هم دا غرام او اولاد سبب د عذاب او گژیدد اوخره وی عذاب چې هميشه په عذاب عذابي نو الله فقټ مونږ او تاسو ته تا په دې خبرو کوله باندې د عمل کول توفيق راکې زه زا اول ځان ته دعا کوم بیا تاسو دا دعا کوم ځکه چې انسان ډیر عاجز دی اول دا غړمې الله په ما کې چې کوم قصور وي په ما کې چې کوم غلطیاں وي الله تعالی دین را ته سیرت بخښشي چې بیا ټول مسلمانانه د دنیا په هر کونج کې چې ځوان کوي الله ته ټول مسلمانانو ته عفو کړي بخښه شو کې او دا پر ګرام اوس فایترسیگی تراتلون کی فورگرام فورې ممتاز په لوی ادا بنسپارو هدا او اخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمين لبیک اللهم لبیک لبیک لا شريك لك لبیک ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك لبيك اللَّهُ لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك إن الحمد